د مینا ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشئ وخت مو بخیر د دې ساعت خبرې ټولګي ته ښه راغلاست. په سر کې تازه خبر دا دی چې ټي ټي پي د پاکستاني پولیسو پر ضد یو ځل بیا د جنګ اعلان وکړ. تحریک طالبان پاکستان چې د افغان طالبانو په منځګړیتوب یې کابل کې د پاکستاني حکومت سره وربند کړی و، نن یې په یوې اعلامیه کې خپل ټولو جنګیالیو ته امر کړی چې سر له نن څخه رسما وربند پای ته رسېدلی او پر پاکستاني ځواکونو د خپل بریدونه شروع کړي. ډنډ پټان کې پاکستان سره د خرلاسي دروازه نن بیرته پرانستل شو. د پکتیا محلي مسؤلان وایي چې دغه ولایت په ډنډ پټان ولسوالۍ کې له پاکستان سره پر ډیورنډ کرښه د خرلاسي دروازه نن بیرته پرانستل شو. د پکتیا والي ویاند عبدالقدیر احمدي سلام وطندار ته ویلي چې نن دوشنبه د لیندۍ 9 له پاکستان سره د خرلاسي دروازه د هر ډول باروړونکو موټرو او مسافرو پر مخ بیرته پرانستل شوې ده. دغه دروازه نږدې 2 ونې وړاندې د اسلامي امارت د ځواکونو او پاکستاني ملیشو ترمنځ د نښتو له امله تړل شوې وه. د پکتیا د والي ویان دا نه دی ویلي چې یاده دروازه د کومې هوکړې له مخې بیرته پرانستل شوې، خو یاده سیمه کې تر نښتو وروسته د دواړو لورو د خبرو په لړ کې پاکستاني لوري له افغان پلاوي غوښتنه کړې وه چې کرښې سره نږدې د سړک جوړولو چارې ودرول شي. د راپورونو له مخې په ډنډ پټان ولسوالۍ کې خرلاسي دروازې ته نږدې د اسلامي امارت ځواکونو یوې امنیتي پوستې ته د سړک د رغېدو چارې پیل کړې چې ویل کېږي پاکستاني ملیشو یې د مخنیوي لپاره نښته هم کړې ده. ډنډ پټان کې د اسلامي امارت او پاکستاني ملیشو ترمنځ رامنځته شوې ستونزې د هواري لپاره څو ځله ناستې شوې، خو د راپورونو له مخې بې پایلې وې. بدخشان کې د واده په مراسمو د هوایي ډزو له امله 2 ماشومان وژل شوي. د بدخشان محلي مسؤلان وایي چې دغه ولایت کې د یو واده په مراسمو کې د هوایي ډزو پر مهال 2 ماشومان وژل شوي او 2 نور ټپیان دي. په اختر خبري اژانس نن دوشنبه د لیندۍ 9 پر خپل ټویټر پاڼه د بدخشان د اطلاعات او فرهنګ رئیس معز الدین احمدي له قوله لیکلي چې پیښه پرون د یاد ولایت په جرم ولسوالۍ کې رامنځته شوې ده. احمدي زیاته کړې چې پیښه کې 2 ماشومان وژل شوي او 2 نور ټپیان دي چې د مهال روغتون کې تر درملنې لاندې دي. نوموړي ویلي چې د پیښې عاملان نیول شوي او عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې هم د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د خوښیو او هوایي ډزو له امله یو شمېر کسان وژل شوي او ټپیان شوي هم دي. د هیواد پخواني ولسمشر حامد کرزي په کابل کې د ترکیې له سفیر جهاد اورګنای سره کتلي دي. په دې کتنه کې د افغانستان او سیمې پر روانو حالاتو د خبرو ترڅنګ له افغانستان سره په بېلابېلو برخو کې د ترکیې د همکاریو په اړه هم د نظر تبادله شوې ده. حامد کرزي له افغانستان سره د ترکیې د دوامدار همکاریو له امله مننه کړې ده. افغان محصولاتو د هند نړیوال نندارتون کې د سرو زرو ایوارډ وګټه. په نوې ډیلي کې د افغانستان سفارت وایي چې د هند د سوداګریزې ودې ادارې لخوا جوړ شوي کلني سوداګریز نندارتون کې افغان محصولاتو د لومړي مقام ترلاسه کولو سره د سرو زرو ایوارډ ګټلی دی. یاد سفارت نن د دوشنبه ویلي چې په دغه نندارتون کې د هند د بېلابېلو ایالتونو ترڅنګ د نړۍ د 19 هیوادونو تولیدات او محصولات پکې نندارې، سوداګریزو معاملاتو او خرڅلاو لپاره وړاندې شوي وو. په هند کې د افغانستان سفارت ویلي چې په دغه نندارتون کې د افغانستان د محصولاتو بېلابېل ډولونه لکه غالۍ، زعفران، شات، د مرمرو له تیږو جوړ شوي تولیدات، لاسي جوړ شوي توکي او افغاني خواږه په شاوخوا 22 لویو او کوچنیو غرفو کې نندارې ته وړاندې شوي وو. په اعلامیه کې ویل شوي په دې مراسمو کې د ارزونې کمیټې چې د هند د پوهنتون استادان، سوداګر، د رسنیو استازي او نور پکې شامل وو خپل راپور وړاندې کړ. دوی د نندارتون د 15 ورځو په جریان کې د افغانستان تولیدات سوچه او د ډېرې توجه وړ ارزیابي کړې وه چې په دې توګه یې په نړیواله کټګورۍ کې لومړی مقام یعنې د سرو زرو ایوارډ ورکړ. د کډوالۍ سازمان وایي افغانستان ته له راستانه شوو 220 زره کډوالو سره مو مرسته کړې ده. د کډوالۍ نړیوال سازمان یا IOM وایي د روان میلادي کال له پیل راهیسې افغانستان ته د ستانه شوو 220 زره افغان کډوالو سره مرسته کړې ده. دغه سازمان د یکشنبې په ورځ ناوخته د نومبر په 20مه د لیندۍ 6مه پر خپله ټویټر پاڼه کې لیکلي پیغام کې ویلي چې له یادو کډوالو څخه زیات شمېر یې له ایران او پاکستان څخه خپل هیواد ته ستانه شوي دي. د کډوالۍ نړیوال سازمان د معلوماتو په اساس دغه سازمان مرسته کوونکي ټیمونه له ایران او پاکستان سره د افغانستان په پولو کې حضور لري او له زیات شمېر کډوالو سره یې چې خپل هیواد ته ستنېږي مرستې چمتو کوي. یاد سازمان د دغه مرستو په اړه زیات معلومات نه دي ورکړي، خو تر دې مخکې افغانستان ته بیرته ستانه شوو کډوالو ویلي و چې په دغه مرسته کې نغدي پیسې، خوراکي مواد، البسه او د کور وسایل شامل دي. تر همدې مهال د طالبانو حکومت د کډوالو او ستنېدونکو چارو وزارت وایي چې له ایران او پاکستان څخه افغانستان ته د افغان کډوالو د ستنېدو بهیر روان دی.
هند کې د همجنسو ترمنځ د واده کولو په قانوني کېدو غور کېږي. په هند کې سترې محکمې 4 کاله وړاندې یو قانون باطل کړ چې د همجنس بازانو ترمنځ جنسي عمل پکې غیر قانوني بلل شوی و، او اوس دې محکمې منلې چې په هیواد کې د همجنسو ترمنځ د واده کولو د قانوني کېدو لپاره به په عریضو غور وکړي. په هند کې همجنس بازان وایي که ستره محکمه دا ډول ودونه قانوني کړي، په دې هیواد کې د همجنس بازانو د حقونو لپاره به یوه بله غټه لاسته راوړنه وي. دا چې په هند کې تر دې دمه عین جنس واده شوي کسان ښځه او خاوند نه بلل کېږي، نو له همدې کبله هغوی نشي کولی د روغتیا او میراث په شان مهمو موضوعاتو کې هغه شان حقوق ولري لکه عادي ښځه او خاوند چې لري. اوس 4 سړیو چې د یو بل سره یې ودونه کړي خو حکومت یې ودونه په رسمیت نه پیژني، سترې محکمې ته عریضه کړې چې د دوی ودونو ته یې رسمیت ورکړل شي تر څو هغوی وکړی شي خپل حقونه ترلاسه کړي. کابل کې د کرونا وایرس پیښو زیاتوالی، تېره یوه اونۍ کې 15 کسان مړه شوي. په کابل کې د افغان جاپان روغتون مسؤلان وایي د هوا په سړېدو سره د کووډ-19 ناروغانو شمېر زیات شوی او یوازې په تېره یوه اونۍ کې 15 کسه ترې مړه شوي دي. د دې روغتون سرطبیب ډاکټر طارق اکبر د دوشنبې په ورځ ازادۍ راډیو ته وویل یوازې په تېره اونۍ کې 15 کسه ترې مړه شوي. اکبر وویل د هوا په سړېدو سره افغان جاپان روغتون ته د مراجعینو په شمېر کې زیاتوالی راغلی. اوس مهال موږ په بستر کې 40 ناروغان لرو چې ډېری یې شدیدې نښې نښانې لري او په ټوله کې مراجعین د تېرې اونۍ په پرتله زیات شوي. نوموړی دغه شان وایي تېره اونۍ د بستر شوو ناروغانو شمېر 28 کسان و چې روانه اونۍ 40 ته پورته شوی دی. د هغه په وینا وروسته له هغې چې د روغتیا نړیوال سازمان له دوی سره تړون لغوه کړی دی، د دې روغتون کارکوونکو له تېرو 2 میاشتو راهیسې له معاش پرته د ناروغانو درملنه کړې او دوی له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. یو شمېر افغان مېرمنې وایي د غږ پورته کولو حق راڅخه اخیستل شوی. د ښځو د حقونو یو شمېر فعالانې چې دا مهال په افغانستان کې دي وایي ورځ تر بلې په کور دننه د افغان نجونو او ښځو لپاره عدالت ته غوښتنې غږونه مخ په ټپېدو دي. دوی چې واک ته د طالبانو له بیا ځلې رسېدو وروسته څو ځله سړکونو او واټونو ته راوتلي او د نجونو او ښځو لپاره یې د زده کړو، کار او برابرۍ لپاره غږ پورته کړی، وایي اوس تر دې کچې تر فشار لاندې دي چې له کوره د وتلو حق هم ترې اخیستل شوی. د ښځو د حقونو یو فعاله چې نه غواړي د امنیتي ستونزو له امله یې نوم یې په راپور کې یاد شي، ازادي راډیو ته وویل کله چې طالبان معترضه مېرمنې نیسي او زنداني کوي، نور هیڅ مېرمنې حاضرې شوې نه دي چې له کوره ووځي او د ښځو لپاره عدالت وغواړي. اوس یوازې په ټولنیزو رسنیو کې غږ پورته کېږي، خو نور څوک داسې جرأت نشي کولی چې له کوره ووځي. زموږ د ډېرو کورنۍ موږ ته اجازه نه راکوي چې له کوره ووځو او عدالت وغواړو. درنو کتونکو د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه او تر بیا نورو خبرونو خوشحاله شوي. د خدای په امان.